بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مونږه په تیر لیکچر کې دا خبر کړی و چې واټ از اميونټي. اميونټي څه شی دی؟ د جاندارو د جسم داسې صلاحیت چې هغه خپل جسم ته د بار نه راتلونکي شی نه پرېږدي. پیتوجین هغه شی چې انسان د جاندار جسم ته نقصان رسوي، چې بیا په هغه کې درې قسمه لاینز دي. یو د فرست لاین اف ډیفینس، بل د سیکنډ لاین اف ډیفینس، او بل د تھرډ لاین اف ډیفینس. نو په فرست لاین اف ډیفینس کې مونږ چې کوم اولنې ویل سکین په باره کې خبره شوې ده. نن به مونږ خبر دا کوو. ګورئ، زموږ سره دا خبره اوس یاد وساتئ، دا سکین دا خو په کار چې موږ تېر کړی دا لارجسټ آرګن دی زموږ د جسم ښه لارجسټ آرګن. نو دې سکین باندې زموږ دا ټول جسم پټ دی که نه، ټول جسم. خو دا که تاسو سوچ وکړئ په دې سکین کې ځای په ځای غټ غټ سوري دي، لکه دا خوله، دا پوزه، د خولې دا یو سوری، دوه د پوزې دي، دوه غوږونه دي، او دا دوه سترګې دي د ډکه میچازو ځای، او انس او دا مطلب د تیږې میچازو چې کوم سوری دی. نو په دې ځای نه په دې سورو باندې دنده د جراثیم د تلو 100% چانس دی. نو موږ به اوس اوله خبره د ډایجسټیو ټریک خبرو کوو. د ډایجسټیو ټریک لکه بالفرض کا دی خو ګورئ، دا زموږ خوله ده، ټیک ده، او دا پسې بیا ښکته زموږ سره اسوفیګس دی، او دا زموږ سره سټمک دی. اوس لکه فرض کا ستا داسې ګنده خوراک وخوړ یا ګنده دغه اوبه دې وڅښي، او په دې کې دا جراثیم رالاړو شي، دا ښکته راغله دلته کې، نو دلته کې یو کس دی چې د هغه نوم HCl دی. بس دا ولا کافي دی. د جراثیم، د وایرس، د بکټیریا، د فنجي چې څومره څه شی نه دي د هغه د تباهۍ لپاره دا HCl کافي دی. ځکه د دې HCl موږ سره pH 2 دی، د دې HCl pH دی 2، او دا دومره طاقتور pH دی چې دا که ته بار په دې خپل جسم باندې داسې واړې نو دا به دله لوخړه کړی سېزېدله. بهر حال که دله جراثیم په خوراک کې راغی نو هغه به دله وجني. ښکته په د ډایجسټیو ټریک کې د هغې د راتلو څه چانسز نشته. اوس بله خبره ده، که فرض که دا زموږ سره انس شو، دا انس دی، که فرض که په دې ځای باندې جراثیم راشي نو دې څه به څه کوو؟ د بارې نه خو نشي راتلی، او که راغی نو دلته به ووایي. خو که فرض که د دې طرف نه راغی نو دلته خو بس تیزاب نه راځي، هغه دا چلي چې لکه دا ډک باول دی که نه، انسان ډکې میچازې کوي، نو دا ډک باول دغه جراثیم ځان سره په مخه کې را مخه کې د جسم نه بار ته وځي. اوس یوه خبره واورئ د عام دغه دپاره. ګوره دلته کې دا ماحول زموږ سره اکثر HCl دی که نه، نارمل HCl اسیډک ماحول موږ له پکار وي. کله کله مونږ د پیپټیک السر په باره کې خبره کړله په ډایجیشن کې، نو کله کله دلته زخمي هغه زخم کې د HCl په دوايانو باندې بیا خلک سټاپ کوي، په میډیکیشن باندې، په څه باندې؟ په دوايانو باندې دا تیزاب یا دې دیواله نه راوځي. مطلب دلته کې اوس موږ تیزابي ماحول کم شو که نه، نو اوس په د جراثیم برید تاو کړي او خو زور کې به راځي، نو دلته هم دله مسله پیدا کړي، دلته به ښکته راشي، دلته دله مسله پیدا کولی شي. نو د معدې دوانې یا د کم تیزاب راغلي هغه نیوټرلایز کول دا خو ښه خبره ده چې ستا زخم نه سوځي. خو ګورې بل طرف ته به جراثیمو ته ته لار کولاوي چې راځي، ځکه کم سړی چې د جراثیمو دشمن هغه ته دلته کې په الکلاین مړ کړو او یا دې سټاپ نه راوځي. نو کوشش کوئ دغه دوايانو کې چې که ډېر تکلیف نه وي نو دغه د معدې میډیکیشن نه دی پکار، هغې په وجه ما تاسو پوه کړئ چې HCl به یا نیوټرلایز کېږي بعضې دوایانې، او بعضې به سټاپ کوي، نه به راوځي، نو بیا به جراثیم راتلو ته ښکلی چانس میلاوي. دا خو شوره ډایجسټیو ټریک. په ډایجسټیو ټریک کې موږ د جراثیمو نه څنګه بچ کېږو د HCl په مدد سره. او که فرض که په انس باندې راغی نو انس زموږ سره پیرسټالسس کېږي که نه، دا خوراک یا د اوبو په دې جسم کې کتې سي روانې دي، نو هغه د ځان سره په مخه کړل د ډکې میچازو په شکل کې دا جراثیم زموږ د جسم نه بار ته وځي. اوس پکې دویمه خبره موږ کوو د ریسپایریټري ټریک. ریسپایریټري ټریک هغه ټریک دی چې په کومه باندې موږ ستاهو. لکه فرض که دا زموږ سره پوزه ده، ټیک ده، دا پوزه ده، دې نه ښکته زموږ سره دا ټریکیا. نو په دې ټریکیا باندې زموږ سره هوا راځي او چت راځي، په دې برونکس ته راځي، او د دې برونکس نه بیا زموږ سره د پیپړو ته راځي. نو زه به اوس چې لږ د دې ټریکیا نه به زه لږ ایسه راواخلم او لږ به یې غټه کړم، زوم یې کړم چې موږ پرې پوهېږو. دا زموږ سره دا ټریکیا ده. د دې ټریکیا باندې دنده نه زموږ سره یو قسم خولي دی، اپیتیل سیل ورته وایي، لکه دا یوه خولۍ شوه چې دا ډېر ښه خولۍ دي، او دې خولۍ چې کومه لیر جوړ کړی دی د اپیتیل سیل نه، دې ته موږ میوکس وایو. څه ته وایو؟ میوکس. او دا میوکس ممبرین چې زموږ سره کومه خولۍ جوړه، هغه خولۍ به زموږ سره یو سپیشل ټایپ به جوړوي، او اوبو ته موږ څه وایو؟ ښه، دا څوک دی؟ دا شین چې ما جوړ کړی دا میوکس ممبرین دی. او دا میوکس ممبرین موږ له څه جوړوي؟
د یو قسم اوبه جوړوي چې هغه ته موږ څه وایو میوکس ورته وایو. دا میوکس زموږ سره یو سټیکي شان اوبه سټیکي مطلب داسې نښتونکي د شریش یا د ګوند په شان مدرځي ټینګې بالکل د کبیر په شان خو دومره ټینګې نه خو بهر ټینګې. نو دا چې دا خولي جوړوي نو دا راوځي بار ته چې راوځي بار ته. او بله خبره دا واورئ چې په دې کې زموږ څه داسې کچي کچي یخ هم راوتي دي. کچي کچي یخ ډېر واړه دي ښه. یو په دې پوزه کې یخ دي او د پوزې یخ چې څه کار هغه یخ دا هم کار کوي. ښه دا زموږ سره دا پکې د سیلیا دي. دا پکې څوک دا یخ څوک دي دیز آر سیلیا. نو دلته کې د دې میوکس ممبرین دا کار دی چې دا به د اوبه جوړوي. څه به جوړوي اوبه. زه به اوبه په دې سور مارکه دا شوړوم. دا اوبه دي نه بار ته راوځي. چا نه د دې خولې نه دا اوبه بار ته راوځي. د میوکس ممبرین دا اوبه بار ته راوځي. نو اوس ګورئ که چېرته یو جراثیم خدای خطا کړي او راغی دلته کې نو دا اوبه خو ټینګې اوبه دي که نه. دا جراثیم راغی ډز دلته راغی او دلته راپاساو شو. بس د دې ښکته د تلو هېڅ چانس نه جوړېږي. دا بل جراثیم دی هغه دلته پاساو شو بل دلته پاساو شو. جراثیم ګوره دا ما تاسو ته ویل چې دا میوکس اوبه سټیکي اوبه دي ټینګې اوبه دي. نو په دې کې چې جراثیم ورسره ټچ شو داسې دی لکه بس مقناطیس باندې چې اوسپنه راونیسي بیا ترې نه جدا کېږي. نو دا پکې او دلته کې اوس د سیلیا خبره کوو. سیلیا دا زموږ مسلسل داسې حرکت کې کته پورته. نو دلته کې چې پکې اوس فرض کړه دې یخ تر پاسه دا شی دی که نه دا زموږ دا یخ دی او دلته دا شی دی درسي په پورته ویلې والی کېږي. ورو ورو به دا ویسټ پروډکټ یا د څه ډیپازټ شوي دا به پورته رسي ورو سرتکۍ پورته وي ورو راوړي. نو بیا کله کله د بلغمو په شکل کې دا شی خلک بار د ګزار کې دا جراثیم یا دوړې ګوره که دلته کې صرف جراثیم راغلی یا دوړه راغلی هر څوک راغلی د دې ډیفینس لاین نه ښکته نشي تللی. کوم دا ډیفینس سیسټم و ډیفینس سیسټم څوک و میوکس ممبرین او سیلیا. میوکس ممبرین ته میوکس جوړوي. میوکس سټیکي دی. دغه کې چې څوک پساو شو خټې دي. خټې کې مطلب ته شی ورته هغه تللی راتلی نه شي. نو ښکته به دې پې پروت ته دا جراثیم اوس نشي راتلی. په دې طریقه مونږ الله پاک دې بچ کړي. ښه دا خبره خو زموږ سره د ریسپایریټري خبره شوه. اوس راځئ زموږ سره دوه سترګې دي. د دې سترګې په باره کې به اوس خبر کوم. سترګې لکه دا زموږ اوس سترګه ده ټیک ده. همدې سترګه پاس دا آیلټ خو تاسو وینئ که نه آیلټ دا باڼه چې لګي ده نو که داسې څه شی را روان دي دوړه موړه نو موږ سترګې پټې وي داسې نو بیا دننه څه شی نه شي تللی. نو آیلټ ته موږ د بچ کړو. او بل په دې کې بیا لکه فرض کړه دا داسې سترګه نو په دې ګوټ کې د کچې شنسورۍ هغه کچه شنسورۍ به زه لږ داسې غټ پوښتنه کړي تاسو وپوهېږئ دا سوري. نو په دې سوري کې هم دنده جراثیم دی شي. نو په دې سوري باندې بیا بار د ټیر راوځي اوښ کې. نو هغه اوښ کې هم زموږ دغه داسې اوښ کې د اسیډک ماحول یو دغه انزایمي پکې چې هغه دغه بکټیریا وژني. د سترګو خبره مو شوه. اوس پسې موږ خبره کوو د غوږ. دواړه سترګې وشوې پوزه خوله او د ډاکټر مجاز لار. اوس دوه غوږونه پاتې کېږي. نو په غوږونو کې دې خو ګورئ دا سپوز زموږ څه غوږ دی دا غوږ دی او دا پکې بیا ایرډرم د ایرډرم نه خو بیا میډل ایئر شو کېږي. خو بعد د دې ایرډرم نه بار دلته کې شی جوړېږي. څه جوړېږي یو غوړ او یو موم په شان یو شی جوړېږي ویکس ټیک ده. موم ته موږ ویلی شو ویکس ته وایي. دا دغلته پروت وي. نو دا بعضې چې کوم خلک نه پوهېږي نو داسې دا بالپین راولي دا پکې داسې څوک پکې لرګی پسې راولي څوک پکې چابي وهي او دغه ترې راوباسي. نو ټیک ته که اوس مخامخ کار یا ترې رالرې که اټ ډزنټ میټر خو دنده تا ولې راټني دا خو الله پاک هسې نه دی جوړ کړی. د دې خو کار دی څه کار یې خاص پاس لاین اف ډیفینس کې دې کار دی. دا جراثیم دلته راغی په دې کې دا ټریپ شو ون خود. نو دا جراثیم مخکې ستا دنده سایډ ته غوږ کې نه شي تللی په دغه ویکس کې یا په دغه موږ د غوږ خیرې وایو لنډه خبره ده په دې کې دا پساو شو دا مخکې نه شي تللی. ښه زموږ سره ډایجسټیو ټریک خبره مو وکړه ریسپایریټي مو وکړه د سترګو وشوه د غوږونو وشوه د خولې مو شوه د یورینري ټریک له اوس راشي. د تشې میچازو لار کې هم مسله پیدا کېږي. هلته کې تشې میچازو لار چې کومه ده هغه لار باندې هم یو جراثیم دننه تللی شي. نو دې خو ګورې لکه فرض کړه دا زموږ یو ګرده ده او دا زموږ بله ګرده ده. د دې نه ښکته دا پیپونه راغلي. دا زموږ څوک ده دا زموږ سره بلیډر دی ټیک ده. او په دې بلیډر کې بیا زموږ سره یوریترا ده. نو دلته په دې کې دا زموږ سره پیپ دی یوریټر. په دې کې تشې میچاز جوړېږي که نه ټیک ده. نو که جراثیم فرض کړه په دې
موږ د دې خبره کوو دلته جراثیم راغی به بر راځي نو اوله خو به دې یوریتر کې میچاز چې میچاز وشي نو هغه جراثیم به ځان څخه بهر ته وځي او فرض کړه ته اوس میچاز نه کې ډېر ټایم وشو او جراثیم دلته راغی د دې ځای نه فرض کړه روان دي دلته راغی دلته خو بلګي لګي میچاز را روان دي نو هغه ځان څخه کتر او واپس را بایي چې را بایي دلته کې میچاز به شکل ته میچاز دې شي کې نو هغه ته چې میچاز کې راغی جراثیم بهر ته وځي نو دا موږ فرست لاین of a defense system شو نو دا خبرې اسانه به دي کې ورسره ګران نشته او د ډایجست خبره HCl زنده‌باد ریسپایریټری کې زموږ سم میوکس ممبرین میوکس زنده‌باد سټیکی دی ټیک ده یورین ټریک کې زموږ ستاسو میچاز زنده‌باد هغه جراثیم تباہ کوي پسترو کې زموږ ټیرز اوخ کې زنده‌باد او موت خو شو مطلب چې د خپل تراغه هو موت کې هم د لګوډورو جراثیم او موت مرکی د خاص انزیم په سره وږي دا غي د اوخ کې زموږ سره ویکس زنده‌باد ویکس تباہ کوي او بس دا ټول خبرې چې زموږ سره فرست لاین اف ډیفنس سیستم زموږ ختم اول سکینو اتیر لیکچر کې مو خبره کړو په دې کې بیا موږ مختلف سکین علاوه چې نور کم فرست لاین کې راځي هغه کسان چې هغه ول مطلب جراثیم ته ټوپک پلاس مخامخ اول د سکین مخام په سکین باندې 24 غنټې سره جراثیم ټیک ده د نشدل ولې نشدل د اپیډرمس په مدد سره زه امید کوم تاسو په دې ټاپک په شی ان شاء الله په بل ټاپک به ملاقات کوم ثانک یو الله حافظ